د انا عینکې، لیکوال روحي نیلکان، انځورګر تانیه ویاس، ژباړه درخت دانش کتابتون، ژباړونکي پلوشه لطیف، ویونکي ملیحه حسیني. نیا مې هر وخت خپلې عینکې ورکوي. نیا مې هر وخت همدا پوښتنه کوي: عینکې مې چیرې ایښې دي؟ عینکې هم نشي پیدا کولی. نو ماته اړ وي چې زه یې سترګې شم او عینکې یې پیدا کړم. کله یې عینکې په تشناب کې وي، کله د کټ پر سر، او کله یې هم پر خپل سر ایښې وي. زه ورته وایم: انی، عینکې دې پر خپل سر ایښې دي. انا مې راته وخاندي او وایي: ته ګوره چې بیا مې هېر شو. مننه ګرانې مسکا جانې، خو دا وار ما هم تر اوسه د انا عینکې نه دي پیدا کړي. ما په ټولو ځایونو کې وکتلې، هغه ځایونه چې هر وخت به عینکې هلته پرېوتلې وې: د انا په سر، په تشناب کې، په المارۍ کې، د عبادت ځای کې. ما د انا د چوکۍ لاندې او د ډوډۍ د میز په سر هم وکتلې، خو هېڅ ځای کې هم نه وې. نو دا عینکې به چېرته وي؟ ما له ځانه سره وویل چې زه باید د یو پولیس په توګه فکر وکړم او دا معلومه کړم چې انا ټوله ورځ څه کارونه کړي دي. انا مې وویل: ما نن دومره څه کړي هم نه دي. نن د زرلښتې خواښې راغلې وه، پوه شوې؟ او څومره غیبت یې وکړ. موږ څو پیالې چای وڅښه او مور دې چې کلچې پخې کړې وې ټولې یې وخوړې. ایمل وویل: انا نن ډېره بوخته وه. هغې وزیر صاحب ته د خپل تقاعد په هکله یو لیک ولیکه. مور مې وویل: انا تر ډېره ځنډه له ترور سره غږېده. ایمل ته یې جاکټ واغوستلو او بیا د باندې ولاړه. اوس ما ډېرې نښې پیدا کړې. ژر مې په کور کې نور ځایونه وکتل. عینکې مې پیدا کړې. عینکې د وړۍ په تارونو کې تاوې، د قلم تر څنګ د تیلیفون لاندې وې. هلته ما نیمه کلچه هم پیدا کړه. اوس زه پیسې ټولوم او انا ته مې یوه جوړه نورې عینکې اخلم او د زوکړې په ورځ یې ورته ډالۍ کوم.